In the name of Allah, the most merciful and the most beneficent. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. I welcome to all of you on my channel, Dear Muallim. د تاسو ټولو ته په خپل چینل ډیر معلم باندې ویلکم کوم او هرکلی وایم. په نن ویډیو کې به زه تاسو سره شیر کوم او تاسو ته به زه ښایم چې د ځان تعارف یا ځان به څنګه متعارف کوئ تاسو بل چاته. آیا که تاسو غواړئ چې تاسو د ځان باره کې یو بل کس ته معلومات ورکړئ نو دا به په انګلیش ژبه کې تاسو څنګه کوئ. انټروډکشن آف یور سیلف. تاسو به د خپل ځان انټروډکشن او د خپل ځان به څنګه متعارف کوئ یو بل کس ته. نو راځئ چې دا نن موږ په دې ویډیو کې زده کړو چې دا به څنګه کوو. د ټولو نه اول به تاسو وای هلو زما نوم احمد دی. هلو او های. اول به زه تاسو ته فرق وښیم چې هلو په کوم وخت کې موږ وایو او های هم موږ په کوم وخت کې وایو. های غیر رسمی طور باندې استعمالیږي او هلو چې کوم دی دا په رسمی طور باندې استعمالیږي. غیر رسمی او رسمی مثلا که چېرته یو کس تاسو سره په درجه کې یا په حیثیت کې د ستاسو عمرې یا د ستاسو نه ښکته وي نو موږ های استعمالو. چې کله یو کس په حیثیت کې د زموږ نه غټ وي نو بیا موږ هلو استعمالو. مطلب په دوستانو کې همیشه چې کوم دی موږ های استعمالو. یا چې زموږ نه په رتبه کې او په حیثیت کې غټ کس وي نو هغه ته بیا موږ هلو استعمالو. خو د دې نه هم بهتره دا ده چې موږ د های هلو په ځای باندې موږ السلام علیکم استعمال کو. ولې چې السلام علیکم که دا موږ ووایو نو بهتره ده چې په دې باندې به موږ ته ثواب هم ملاویږي. صحیح شو. نو که ته داسې وایي چې السلام علیکم زما نوم احمد دی یا های هلو زما نوم احمد دی نو ته به څنګه وایي؟ ته به وایي های هلو. های یا هلو. My name is Ahmed. My name is Ahmed. تلفظ هم د هر یو لفظ د لاندې ورکړی شوی دی. د دې نه بعد به ته د خپل ځای باره کې معلومات ورکړئ چې ته چېرته اوسیږي. مثلا زه په کاناډا کې ژوند کوم یا زه په کاناډا کې اوسیږم نو ته به داسې وایي چې I live in Canada. I live in Canada. نو تاسو بیا چې کوم کشور کوم ملک کې تاسو اوسیږئ نو د هغې نوم پکې تاسو بیا ورکولی شئ. بیا به تاسو وایي چې کوم زبان تاسو ته درځي کومه ژبه تاسو ویلی شئ نو هغه به پکې تاسو منشن کړئ. لکه زه انګلیسي وایم، زه انګلیش وایم. دا به ته څنګه وایي؟ I speak English. I speak English. بیا به د ژبې باره کې معلومات ورکړئ. د دې نه بعد بیا به تاسو معلومات ورکړئ چې ستاسو پروفیشن څه دی، ستاسو څه کار کوئ. لکه مثلا زه اوس یو استاد یم، زه اوس یو ټیچر یم نو زه به وایم چې زه یو استاد یم. زه به وایم I am a teacher. I am a teacher. زه یو استاد یم. د دې نه بعد به ته چې کوم ځای کې کار کوې، کوم ځای کې ستا کار دی د هغې باره کې به ته معلومات ورکړې چې زه په ښوونځي کې درس ورکوم. مطلب زه اوس یو استاد یم، زه په ښوونځي کې درس ورکوم نو زه به څه وایم؟ I teach at school. I teach at school. مطلب چې زه په ښوونځي کې یا په مکتب کې زه درس ورکوم. د دې نه بعد که چېرته ته خپل کار سره ستا څنګه طبیعت دی، ته خپل کار خوښوې نه خوښوې نو د هغې باره کې به ته ووایې. لکه زه اوس الحمدلله زه خپل چې کوم زما کار دی زه دا خوښوم نو زه داسې ویلی شم چې زه له تدریس سره یا له زه د درس سره چې کوم دی مینه لرم، د درس ورکولو سره زه مینه لرم. نو زه به وایم چې I love teaching. I love teaching. یا مثلا که ته چېرته نور څه کار کوې یا
که بل څه کار کوئ نو ته به د هغې نوم به بیا دلته منشن کې I love نه بعد به بیا هغه د ING فارم سره به تاسو بیا استعمالوئ. ها دې نه بعد مزید معلومات به د خپل کار باره کې تاسو ورکوئ چاته، لکه زما په صنف کې 20 شاګردان دي، نو دا به زه په انګلیش کې څنګه وایم؟ There are 20 pupils in my class. There are 20 pupils in my class. Pupils وای شاګردان، students هم منګه ویلی شو او pupils هم منګه ویلی شو. صحیح ده؟ نو بیا به د خپل کاروبار باره کې لږ څه معلومات ورکوي. د هغې نه بعد به لږ نور معلومات د خپل ځان باره کې ورکوي چې تاسو څه کوئ څه نه کوئ، د چوټۍ په ورځ باندې د رخصتۍ په ورځ باندې ستاسو څه مشغولتیا ده، آیا تاسو په کور کې پاتې کیږئ، تاسو بهر وځئ سودا کوئ، تاسو نور څه کار لرئ لوبې کوئ، نو دې باره کې به تاسو وایئ لکه زه اوس وایم چې زه خوښوم چې په رخصتۍ کې سودا وکړم، نو دا به زه څنګه وایم؟ I like to go shopping on a holiday. I like to go shopping on a holiday. A holiday وای د رخصتۍ ورځ، shopping وای سودا کول، shopping کول، بازار ته تلل، څه اخیستل دې ته وای، او like مطلب خوښول. ها بیا تاسو راتلی شئ مزید نور هم انفارمیشن معلومات تاسو د ځان باره کې ورکولی شئ، لکه زه اوس وایم چې زه یو نوی کتاب غواړم، زه یو نوی کتاب غواړم. I want a new book. I want a new book. I want a new book. نو دې کې want مطلب دی غوښتل او نیو مطلب دی نوی او بوک مطلب لري کتاب. بیا چې تاسو روزانه کم عمل کوئ، کم یو کار تر سره کوئ، نو هغه پکې هم تاسو ویلی شئ چې لکه زه اوس وایم چې زه روزانه د قرآن تلاوت کوم. I recite the Holy Quran daily یا every day، چې په دې کې recite مطلب دی تلاوت کول او daily مطلب دی روزانه. I recite the Holy Quran daily. زه د قرآن تلاوت روزانه کوم. بیا تاسو لږ معلومات د خپل خوراک باره کې هم ورکولی شئ، لکه زه په سحر کې ډوډۍ او هګۍ خورم، نو تاسو به څنګه وایئ دا؟ I eat bread and eggs in breakfast. I eat bread and eggs in breakfast، چې په دې کې bread مطلب ډوډۍ یا روټۍ ده او eggs مطلب دی هګۍ، چې کوم ته موږ هګۍ وایو. صحیح شو؟ نو دا لږ ورکوټی شان د معلوماتو چې ما تاسو سره شیر کړو، او صرف دا نه چې دا کم تاسو ته په سکرین باندې ښکاري او همدا به بالکل به همداسې وایي. تاسو د خپل خوښې ناخوښې باره کې هم خبرې کولی شئ. تاسو چې څه در ستاسو مربوط وي یا ستاسو سره تعلق لري، هر هغه ځای، هر هغه کار، هر هغه کس ته ایون په دې کې تاسو د خپل چې کوم بیسټ فرینډز دي، ستاسو ښه ملګري دي، د هغوی باره کې هم تاسو خبرې کولی شئ. د خپل ریلیټیوز باره کې، رشته دارو باره کې هم تاسو خبرې کولی شئ. لکه دا تاسو پورې ده چې تاسو سره کوم شیونه، کوم کسان، کوم ځای نه تعلق لري، نو هغه تاسو د خپل په تعارف کې او د خپل په انټروډکشن کې دا تاسو شاملولی شئ. دا یو ورکوټې غونې ویډیو وه چې ستاسو دپاره ما جوړه کړه چې آیا د ځان به تاسو څنګه متعارف کوئ. How to introduce yourself in English. امید لرم چې تاسو به دا ویډیو خوښه کړې وي. دا ویډیو د هغو ټولو ملګرو د مدد دپاره ده چې کوم انګلیش ژبه په اسانه طریقې سره یادول غواړي. که تاسو وایئ چې داسې نور هم ستاسو ملګري خپلوان شته دی چې هغه انګلیش زده کول غواړي په خپل کور کې او هغه هم په اسانه طریقې سره، نو زما چینل د خپلو خپلوانو سره زما ویډیوګانې او چینل تاسو شیر کړئ
او یو مهرباني وکئ چې زما چینل سبسکرایب کئ او د بیل آیکن چې کوم دی دا تاسو پریس کئ ځکه چې روزانه زه نوې ویډیوګانې اپلوډ کوم او جوړوم چې د هغې نوټیفیکیشن به تاسو ته ملاویږي. د ځان خیال ساتئ. د الله په امان.